بسم الله الرحمن الرحیم. تېره ورځ خو موږ تاسې ډاټا ټایپ وویلی او ډاټا ټایپ مو د خپل جدول دپاره انتخاب کړي. اوس راځو دغه فونټ ګروپ او الاینمنټ ګروپ وایي. که څه هم دا موږ تاسې په وډ کې هم ویلی دي، خو یې پله به بیا تکرار پر وکړو. لومړی په دې ځای کې موږ تاسې دغه ساحه مو انتخاب کړې ده دردا سره. دلته موږ تاسې لرو په دې ځای کې میرجن سنټر، دا خانې ټول سره یو ځای کړئ او عنوان یې په مابینس کې ورته ولیکئ. اوس ګورئ که تاسې لیکنه کوئ خانې ټول سره میرجي او عنوان یې په مابینس کې لیکل سوی دی، نو دلته اوس تاسې درې ځای کولی چې د عنوان راولئ. په الاین رایټ راسته طرف ته یوسه، الاین لیفټ چپه طرف ته راوله، الاین سنټر په منځ کې راوله. دوی درې بیا خپل ډولونه لري، بټم لاندې، مثلا میډل په مابینس کې، که ټاپ لوړ راسي. نو تاسې همیشه کوشش وکړئ سنټر څخه استفاده وکړئ. بل په دې ځای کې موږ لرو یا ان میډ سیل، کومې خانې چې ما سره میرج کړي چې دا راته ان میرج کړه، زما نه دي په کار. بس کومې خانې چې موږ تاسې میرج کړې وې هغه راته چې سولې ان میډ سولې، هغه یعنې یو ځای سوي وې، اوس بېرته جلا جلا سوې درته. بل په دا ځای کې لرو میډ سیلز. میډ سیلز بیا دا معنا چې ډېرې خانې سره یو ځای کړه. ته ماته چې وکړه ډېرې خانې سره یو ځای کړه، عین لکه میرجن سنټر د ترمنځ هېڅ فرق نشته. یوازینی فرق یې دا دی که تاسې خانې دلته میرجن سنټر کې خانې سره یو ځای کېږي، عنوان یې په مابینس کې درته لیکل کېږي. که تاسې دلته خانې سره یو ځای کوي، تاسو ته عنوان که پښتو وي په راسته طرف کې لیکل کېږي، که انګلیسي په چپه طرف کې لیکل کېږي. اوس که تاسې وګورئ په چپه طرف کې د انګلیسي دی، او د پښتو دپاره چې تاسې انتخابوئ هغه به پیجلي اوټ ټیپ ته راځي. یعنې اوس که تاسې خپل کویشنایر جوړوئ په دې کې ترسموئ، تاسې به اول شیټ راسته طرف ته اړوئ، بیا به دا کار کوئ. بیا هم دې ځای ته راځو، ورته یا ته ماته دا چیشکه راته ان میرج کړئ ایستې کړه. که غواړو چې موږ تاسې راګانې سره یو ځای نه کړو، یوازې کالمونه سره یو ځای کړو، هره را جلا جلا سي، نو دی داسې انتخاب کوي میرج اکراس یې کوي. ډېر عمر په اکسل کې تاسو ته د څخه استفاده کوئ. اوس ګوره موږ دا رقم استفاده ځنې کوو. دلته موږ څه یوه رابلۍ اضافه کړې، دا چې هره راز زه یو ځای کوم زما څخه وخت غواړي نه، عموما موږ دا شان کاروو. دلته راځو میرج اکراس راځو، مثلا په دې ځای کې ورته لیکو منسټري of higher education. education کندهار یونیورسيټي. مثلا په دې ځای کې مثلا زه ورته لیکم جنوري staff salary list په دې ځای کې. او اوس دوی ټول انتخابېږي، تاسو کولی شئ چې دوی ټول ورته وایاست دا ته ماته چېرته راوله په مابینس کې راته راوله. ګورئ که تاسو سنټر کوئ نو دا موږ ته چې کېږي مابینس ته راته راغله. نو په دې شکل سره تاسو کولی شئ دا خانې نوی کویشنایر جوړوئ. دلته مثلا پوهنتون نوم لیکئ، پوهنځی مو لیکئ، بیا مثلا هلته لاندې تاسو ته غور ته لیکئ چې مثلا د دغه ساحې کویشنایر یا دغه ساحې سروې ده، دغه شکل سره کولی شئ. بل په دې ځای کې چې موږ تاسې لرو راب ټیکس لرو. راب ټیکس څه کار کوي؟ اوس ځینې نومان ډېر غټ نومان یې هغه تر دا خانې زموږ څخه وځي. فرض که ما مثلا زه لیکنی زموږ افغانان خو بیخي غټ نومان نه، مثلا یو وخت چې به ظریف جان وایي نو موږ ته روان به وشو، بیا مخ ته به ملانوي مثلا الحاج محمد ظریف جان علیزی صاحب، نو دونه غټ نوم خو به دلته چیرې ځایږي؟ نو زه اوس کله دلته لیکم محمد ظریف، ګورې هغه محمد یې له تره ووتې را خانې. که تاسو ګورئ تر خانې ووتئ، که زه چیرې دلته ډبل کلیک وکړم خانه ورته غټېږي په مقابل کې. او زه غواړم چې نور جنو دا خانه بلا نه غټېږي، تر دا غټ نوم زه نه لیکم. زما په خبر خو مثال خلاص و. نو زه ورته ته ماته دا چیشکه راب پې کړه. راب دا معنی که ځای سو ځای کړه، که نه یې لاندې راته که دا خانه داسې مه پټوه. ګورې یو بل مشکل پیښېږي که تاسې داسې کړئ، یا حاجي محمد ظریف داسې مو لیکئ. اوس کله چې زه دلته د ده وظیفه ولیکم نو خو هغه د ده نوم نیمی راته پټ سو. که تاسو وګورئ ونیسئ، نو موږ بیا دی داسې انتخابوو. په دې ځای کې ورته وایي چې ته ماته دا چیشکه راته راب یې کړه. کله چې راب کړې بیا لاندې راته کېږي. بل په دې ځای کې موږ څه لرو؟ رایټ ټو لیفټ لرو. هر کله چې تاسې هغه ژبې چې د چپه طرف څخه راسته طرف ته لیکل کېږي، هغه مثلا دا نور ټول ژبې بې له پښتو، دري، اردو، عربي، تاجکي، ازبکي، ترکمني، د دغه ژبې ماسې وایي چې دغه رایټ لیفټ چې نور ټول اکثریت ژبې چې شته لیفټ رایټ چې.
نو کوم پښتو لیکي رایټ لیفټ په بورډ کې مې هم درته ویل دي عملي کړی مې هم دي کوم انګلیسي لیکي لیفټ رایټ دا چې اکسل دی په اکسل کې یو لانه انتخابو په اکسل کې کنټیکسټ انتخابېږي کنټیکسټ دا معنی که پښتو یې خپله راسته طرف ته لیکه که انګلیسي یې خپله چپه طرف ته لیکه خو په دې شرط چې تاسې پښتو جوړوئ دلته مو شیټ راسته طرف ته اړولی بل په دې ځای کې موږ تاسې د ټیکسټ ډایرکشن لرو که غواړو چې دغه د ټیکسټ ډایرکشن ور واړو مثلا داسې راته واړو یا مثلا په دې شکل باندې راته واړو دا د دې ډولونه چې په کم شکل کې تاسو غواړئ ډېر وخت به تاسو لیدلی شماره یې داسې اړولي دا یوازینی د دې دپاره چې دلته د صفحه کې ډېر داسې ځای ورنیسي نو دوی دا ورته سرخي په دې شکل سره یې راولي که غواړئ چې دا بیرته سم کړئ فارمټ سیل ته راسئ په فارمټ سیل کې دغه درجه ته څو ته راولي صفر ته راولي کله چې دا درجه صفر ته راسي اوکې کړئ دی خپله تاسو ته چش کېږي سیده کېږي نو په دې کې بل په دې ځای کې یو شی چې موږ لرو که غواړو چې دا خط جدول چې دی رایټ راسته طرف ته یې وسکو دلته کولی شو رایټ انډنټ رایټ راسته طرف ته یې په خپله خوښ وسکو دا دې خوا ته راوله دا بل بیا دا بلې خوا ته یې سکئ دلته کولی شئ دا په سنټر کې راته راولی که تاسې پر دغه نښان کلیک وکړئ دا خبرې خو مو وکړئ چې خط یې په هورزنټل سره په مابینس کې په چپه طرف کې راسته طرف ته جسټفای معنا منظم مې په مابینس کې راسي سره کم راسي ومې ویل انډنټ مې درته ویلی دغه انډنټ دی چې دلته بیا ته په خپله خوښ سکئ چې څونه سکئ نه څو انچ دغه دلته خو نو په پاینټ اندازه سوی دی هغه پاینټ یې درته اړي دا خط په مابینس کې لوړې سره کم دغه درې خبرې تشریح کوي درته راپ ټیکس دلته مې درته ویلی بل په دا ځای کې شرینک ټو پیټ دا څه دپاره نه دی شرینک ټو پیټ څه کار کوي زور تام یا د خانې به ته دا رقم هېڅکله نه کوې نه به د خانې داسې نور برداره کوئ او نه بیا هم داسې جګوالی ورکوئ بس په دغه ځای کې باید ځای سي چې هر څونه غټ نوم وي تر دغه یې مه غټو نو تاسو دې ځای ته راځئ راپ ټیکس انجسته کوئ بیا پر دا نښان کلیک کوئ شرینک ټو پیټ به انتخاب کوئ کله چې شرینک ټو پیټ انتخاب کړئ اوکې کړئ اوس ګوره نوم کوچنی سو اوس چې هر څونه غټ نوم تاسو ولیکئ هغه که در د خانې وتی دی خپله کوچنی کړي در خانې نه درته باسي په خانه کې خپله منظم کوي درته دا شرینک ټو پیټ سو دا هم ټیکسټ ډایرکشن سو چې لیفټ رایټ که رایټ لیفټ دغه دوه ټیک مارک و میټ سیل دغه خبرې وې او دا هم ډیکریزي دا خط څو درجې ته خپله سرخی دلته کولی شي اوس تاسې په دې ځای کې نومان ولیکل در سره بل په دې ځای کې تاسو راځئ فونټ ګروپ ته په فونټ کې تاسو دلته فونټونه لرئ په وټ کې انشاءالله دا تشریح سوی دی فونټ ټاکلی شئ دلته کولی شئ د خط سایز ور غټ کړئ در دوه اویا پورې دلته هم کولی شئ سایز انکریز غټ کړئ دلته کولی شئ ډیکریز کړئ تاسو خپل عمومي عنوان مثلا که تاسو برابروئ 22 ته برابر کړئ دوم پر عنوان مثلا 60 ته برابر کړئ یعنی دقیق اندازه به ټاکئ که یو عنوان مو غټ او بل باید تر هغه کوچنی او بل تر هغه کوچنی په ترتیب سره مثلا دا باید موږ کیدای شي 18 ته برابر کړو دغه عنوانونه چې دا باید موږ 14 ته برابر کړو یا 14 ته برابر کړو په دې شکل سره دا نور لیکنه په نور سایزو کې بولډ کې ایټالیک کې کانډلاین کې انشاءالله ویلی مو دي خط رنګ ورکولی شي په دې ځای کې چې خط م سره کم خوښ خط شاته رنګ ورکولی شي چې دا هایلایټ شي د چا توجه ورته راواوړي مثلا دې ته داسې رنګ ورکړئ دې ځای ته داسې رنګ ورکړئ او په دې شکل سره دې ته هم تاسې یو رنګ ورکړئ دا د دې دپاره چې موږ ته ژر توجه ورته راواوړي چې دا ځای دی عنوان مو هم باید تاسې یو رنګ ورکړي تر څو د خلکو ورته پام سي چې دا عنوان دی مثلا خط ته زه ورکوم سپین رنګ شاته ورکوم سیاه رنګ په دې شکل سره کنټرول ا ټول انتخاب کړئ بیا تاسو دې ځای ته راځئ دلته لرځو بارډر ته دا که ستاسو په یاد په وډ کې مو ویل دي کوم چیرې سر نه په خلاصېدی د وډ ویډیو را خلاص کړئ د ټیبل ده ټول به م سر په خلاص شي نو دلته راځو بټن بارډر دا معنی زه به انتخاب لږ وکړم چې ماته معلوم سي دغه ځای پر مو انتخاب کړی ته لانج بارډر ورکړه اوکې که لانج بارډر لري ولې نور بارډر نشته نو اوس په دا ترتیب سره ته ټاپ لوړ بارډر کې لیفټ چپه طرف ته بارډر کې رایټ راسته طرف ته بارډر کې نو بارډر هیڅ خانې ته بارډر نور کوم آل بارډر و هرې خانې ته جدا جدا بارډر کوم آوټ ساید یوازې څلور طرفه بارډر کوم تیک آوټ ساید بارډر یا د باندې بارډرونه جوړ کړئ هغه لږ داسې پنډ ورکړه همدارنګه تاسو کولی شئ بټم ډبل بارډر لاندې بارډر چې کې ډبل ورکړه مثلا فرض که دا د یوې ولسوالۍ سره یوې بل ولسوالۍ دا لاندې شروع کړئ تاسو کولی شئ چې بټم ډبل بارډر وکړئ لاندې بس کړئ بیا ټوټل راباسئ بیا دلته کولی شئ تر څو خلکو توجه راواوړي چې دغه ځای باندې دا جدول ختم دی هر معنا چې تاسو ورکوئ نو په دغه شکل سره تیک بټن بارډر لاندې بارډر چې هغه پنډ ورکړه ټاپ ان بټن بارډر لوړو لاندې بارډر ورکړه ټاپ ان تیک بټن بارډر لوړم بارډر ورکړه لاندې پنډ ورکړه
ټاپ ان ډبل بټن بارډر لوړ یې مرکه خو لاندې 2 بارډر ورکه ډراو بارډر زما په خوښه رسم که داسې په دا لیک باندې رسم که دلته داسې لیک رسم که همدارنګه تاسو کولی سئ چې ډراو بارډر ګرایډ پر دا میده خانو باندې بارډر رسم کړئ چې په کوم ځای کې خاني پر هغه ځای تاسو ته رسمیږي او دلته تاسو کولی سئ اریزر دا بیرته پاک کړئ در سره دا بارډر چې تاسو بارډر نه دی پکار بل په دا ځای کې د بارډر رنګ ټاکلی سئ څه ډول رنګ ولري دلته سټایل ټاکلی سئ چې داسې 2 بارډر دا رقمې مور بارډر کې تاسو د بارډر نور سټینګ ټاکلی سئ دا لوړ بارډر ورکه میډل په مابینځ کې راوله لاندې راوله دا ټوله ما اوس درته ویلې دلته د بارډر رنګ ټاکلی سئ دا میده خانې چې سره کم رنګ ولري اوس که موږ ته کنټرول ای انتخاب کو همیشه باید د آل بارډر څخه استفاده وسي په دې ځای کې موږ ته باید آل بارډر استعمال کو په دې شکل سره دا د ټیبل سټینګ نو فونټ ګروپ ویل نمبر ګروپ ویل سو الاینمنت ویل سو فونټ تاسو ویل سو چې کوم فونټ انتخابوي بولډ ایټالیک سایز یې سونی انډرلاین ورکولی سي انډرلاین رنګ ټاکلی سي یا نارمل سایز ته واړو تغیر مه پکې راوله سټریک ترو په ورډ کې مونږ ته ویل چې مابینځ کې لیکه ورکړه سوپر سکرپټ په توانې ولیکه یعنې دغه د لوړ ته یوسه سب سکرپټ لاندې کښته یې راته ولیکه بارډر مو ویلي فل خانې ته مو رنګ ورکولی سوی مثلا فرض کې تاسو دا خانه انتخاب کړې وای تاسو دلته اصلا خو دلته اسان لار د رنګ ورکړي خو په دې ځای کې ورکولی سي چې مثلا داسې ژړ رنګ ورکړي دلته هم کولی سي چې مثلا پیټرن ورسره ګډ کړي مثلا زرغون رنګ ورسره ګډ کړي او پیټرن چې هم داسې لیکي ولري دا بیا عموما موږ تاسو په دغه کې استفاده زنج کوو چې یو شی مثلا جدولونه تاسو دغه ګرافونه چې جوړوئ د ګرافو ته د رنګ ورکول دپاره موږ کیدای سي د څخه ډېره ښه استفاده وکړو چې ګراف موږ ته یعنې جلا سي که تاسو پام کړئ کله چې تاسو ستاسو پیسې کې یو شی رسموئ نه دایره رسم کړئ د یوې خوا ته مثلا یو رقم لیکې ورکړي چې وایي دا د پلانکي خوا څخه بل ته بیا بل رقم لیکې ورکړي په کمپیوټر کې خو لا ښه خاصیت دا دی چې مثلا دوی چې ورکړي رنګونه ورکوي جلا نو دلته تاسو کولی سئ هغه رنګونه فیل افیکټس په ورډ کې م ټول تشریح کړي دي چې څو رنګونه سره ګډولی سئ همدارنګه مور کلر ما هم دلته کولی سي چې معنا شین رنګ دی یا ار جی بي رنګونه دي اوس مثلا فرض کړه دغه مثلا ریډ یا سور رنګ دی او سور رنګ خپل ځان ته ډولونه رخامي ګلابي سره کم سور غواړي دا سور غواړي تاسې اوکې کوئ هغه رنګ خانې تشکیل ورکول کېږي پیپوس واس نو دا و زموږ تاسو درس چې today we talked about font and alignment group. Tomorrow we are going to start clipboard group.